دي هر مسلمان بهر حاجت كي تتكلم دا كلماته الله ولا دعاء قبل. أولاني روايتي لسعد رضي الله عنه پیغمبر صلى الله عليه وسلم ودا روايت إمام حاكم راوليني أو سندنا الحمد لله فسي روايتي إمام ترمذي راوليني پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي دعوة ذي النون إذ دعا ربه وهو في بطن الحوت ودعاء يونس عليه السلام. يونس عليه السلام ذي النون ولكيجا والنون باربي كستوي مهي توي ندعاء مهي والا يعني يونس عليه السلام تكلا غد مهي بخيت كبروت او دغا دعاء غختلي وا اغي كسو پیغمبر صلى الله عليه وسلم لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. دا غوختلی وکنه دا دعای غوختلی و دا ذکر کړه لا اله الا انت نشتی د عبادت حقدار مگر ته یا الله سبحانك ته پاکی د هر عیب و نقصان الله د هر عیب و نقصان نه پاک دی. هر هغه خبره چې د الله د شان سره نه ښایي الله د هغې نه پاک دی او الله لايق ده حرق صفت ته چه داگه ده شان سره خواهی نو اوچت صفات ده الله ده پاره دی اغه صفات چه ده الله ده پاره عیب گنه لیکی گی اغه ده الله ده پاره دی لکه مثال والا بچی پیدا که دل نو زمان ده پاره اوچت صفت ته لکه ده سڑی چه بچی پیدا که گی نو ده خس صفت ته که بد صفت ته خصفت کمال دے عیب ندے نقصان ندے خدا اللہ دے پار بچے دا عیب و نقصان دے زکا منگ چی بچی تا زورت لرونو منگ کمزوری ہو منگ بوڑاگان کی گو منگ کمزوری کی گو پا منگ مرگ رازی نو دیتم سوچی چی دا بچے کا سوال ای چی تا دعا برا لگواری نو دا دی رونو خیندو خیال بساتی دا میراس دا دی حق دار بشی زما یو ذکر او نوم به پاتې شي او که زه بوډا شم نو زما د پاره به د امساو د کونټۍ کار کوي الله ته خو دې ضرورت نشته. دعاګانو کې یوه لویه خبره هغه دا یاده کوي هر مجلس کې چې د دعاګانو وضاحت کېږي هلته به د الله عظمت بیانېږي. دا دعا موضوع د اصل کې د دې سره تللی شي ته ولې د الله نه دعا غواړي ځکه چې الله عظیم ذات دی. نزول استاوست دعاگانی خیمه و یاد دعاگانو وضاحت کوم و دا اللہ عظمت تا تبکی نبیانوم دا و بیاس خبره نشو او چی سوم رزتا تا دا اللہ لوی بین کم و سوم رزتا اللہ دا لوی استا دی زلطا کشی دومر با دا غربن دعاگانو واری او دومر با دی بیاب آگا بانی یقین و اعتماد اگر دیری کی روز تا رزا بستا یقین دیری کی دیری او چی سوم رزتا یقین دیری مکی حدیثون تیری شوی دعا با دی خقبری. يونس عليه السلام ده مهي بخيرته كي دقا كلمات ويلو لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إني كنت من الظالمين يقينا يمزد ظالماننا قرب پیغمبرانو تا سمر وچت خلق ده أو ده خبل كمي إقرار كي أو زانت ده كمي نسبت كي زكا مخي منسر وعدب تيرشيو ده قناونو إقرار بكي بدو آغانو كي يوا بلا دا اللہ مخی با جزی کیا بارک اللہ وزی دا دا پیغمبران و جزی دا او دا دا اوی اقرار دے پا خپل خطا باندی کوتاہی او خطاہی دا یونس علیہ السلام ندا شیوا چی دا اللہ حکم تے صبر نو کڑا و خپشو لار دا قوم وی اللہ زی ظالمانو کی تا چی سمر دا اللہ پا مخی خپل کمزورتیا بینے کن دمر عزت من کی لکه چرته چا دا ونوي چې یونس علیه السلام الله ته دا ووي چې یا الله زه ظالمانو کیم او د یونس علیه السلام مقام را کم شو بلکې موږ د یونس علیه السلام دغه خبرې ذکر کوو په دې باب کې چې څومره عزتمند سړی و هغه څومره چې ته الله ته ځان ذلیله کې دومره به عزتمند کېږي او څومره چې مخلوق ته ځان ذلیله کې دومره به ښه په دې ځمکه ننوسي او دومره به ښه ذلیله کېږي.
واش پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوی فانه لم يدعو بها رجل مسلم في شيء قط الا استجاب الله له ودي توكلي پدی کلمات سرا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره پدی کلمات سرا هیس یو مسلمان و سسیز کی غختنه نکی مگر الله اغل رقبلی هر یو مسلمان چې دا کلمات او دا الفاظ د دعا په منځ کې وي الله به د دعا قبلی کوم الفاظ دي لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين دا چاته دا مسله یې ها بیا راشي موږ وایو دعاګانې نه قبلی کوم یو په موږ کې دعا په منځ کې دا کلمات ډېر وي دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبره دي کې شک نشتی وی هر مسلمان پا هر حاجت کی چکلیم دا کلمات ہوئی اللہ والا دعا قبلی